قدرمنو دوستانو بیا هم تاسو ته خره خلاصین د خپلې خبرونې تم دوستانو د خبرونې په دې برخه کې یو ډیر تکړه ځوان څنګه د خبرونې میلمه دی. شاید تاسو ډیر لیدونکو هغه د چیرې سره آشناوي خو تاسو د لا زیات معلومات لپاره به زه وایم چې خپلې شیرزاده ساجد په اروپا کې د شمشاد ټلویزیون د خبرونو مسؤول څنګه د خبرونې میلمه دی. چې تاسو خره خلاصوي ساجد صاحب سهار مو په خیر. ډیر مننه تاسو هم سهار په خیر. مننه کوم. هغه غلې ساده شپږ کته څو نوم بسر کې وای چې تاسو څومره وخت کې چې په لندن کې ژوند کوئ؟ اصل کې خو د 13-15 شپږو کالو راسي مونږ په اروپا کې د اروپا په بیلابیلو ملکونو کې ژوند کړی دی چې په حقیقت کې په سپین و پولند به وایو بلجیم به د یادونې وړ دي. او له 13-12 کالو راسي بیا مونږ لندن ته تللی یو. 13-12 کالو نه پلندن کې ژوند کوم. بله تاسو چې پلندن کې ژوند کوئ هغه الته به د افغانانو سره به مخ کېږي. تاسو د افغانانو ژوند پلندن کې څه ډول ارزوي؟ خو الته کې به مونږ دا دومره به وایو چې کم خلک یا کم زمونږ هیوادوال په خواته دي نو دا هغه ژوند خو ډیر خدای هغه خدي لکه سیټ شوی دي او کم چې وسی یا دا کم واړه د کوچنیان چې دی لګی نه دا غي ژوند ز فکر نکوم چې ډیر خوب ډیر ستونزو سره مخ ته. بله ډیر ښه. یعنی ستونزې لري پلان دی؟ ستونزې لري. یعنی څه ستونزې لري؟ لکه دا اسناد ستونزې لري د کارونو ستونزې لري کوم چې اوس کړی کنه مختلف. آیا په لندن کې د کوزی پښتونخوا او بری پښتونخوا خلک د خپل مذهبي او انانوي ورځ لمانځي او کنه په لندن کې؟ بالکل. بس دا به وایو چې په لندن کې بیا ډیر لمانځي د نور اروپا په سره کومه موازنه وکړه لندن نو په لندن کې بیا ډیر زمونږ هغه مذهبي روایت خلکو ادبي کلتوري روایت په نسبت د نور اروپا ژوندۍ ساتلې دي. اختر مانځي نور ورځې هم خین مانځي خو دومره به وایو چې د دې وطن غونډه خو نه وي چې موږ څنګه وایو چې په وطن کې خو بل شان اخترونه وي هلته خو داسې نه وي لکه بیا د اختر په ورځ رسمي ورځ وي ځینې خلک داسې وي چې د اختر په ورځ مغو اپارټمنټونه لري او ځینې داسې وي چې لکه رسمي ورځ نو داسې خوند نه وي لکه څنګه چې په وطن کې دی هلته کلمان زیمه غ خوند پکې نه وي چې په وطن کې خوند پکې نه وي چې کوم په وطن کې نو د وطن کې تلمنځل کې اختیا خو دلته خو رخصتی وي نو او بل هم دغه یو کاری چې بس اختر دی نو بس اختر دی هرڅه بند شي نه به. آیا هغه افغانان چې هلته ژوند کوي د هغوی ماشومان چې هلته زده کړې کوي دوی ته په مورنۍ ژبه یې زده کړه ورکول کېږي د زده کړې زمینه ورته مساعده ده او که نه؟ زه به دومره ووایم چې اخو له اروپا د لندن نه دلته زمونږ په خیبر پښتونخوا کې هم پخوا به داسې و چې پښتو ژبه به یو مضمون به و اوس یې هغه هم ختم کړی دی چې هغې کې د نن سبا د هغې حکومت هم دی چې کوم د پښتو دعوې کوي نو بهر حال دلته ختم کړی دی نو هلته کې خو بیا هم اروپا د انګلیس ملک دی نو هلته کې خو داسې نشته خو بیا هم زیاتې داسې ادبي او فرهنګي کلتوري ټولنې داسې دي چې هغې په دې دغه کې هڅې کوي او زیات تر خو بیا هم ووایو چې ډېر کمې دي او زیات داسې ماشومان موږ هم لیدلي دي. ما په خپله چې زه درته ووایم چې هغه د پښتو ژبې د لیک لوست نه بیچارهګان بې برخې دي یعنی د هغوی ته په مورنۍ ژبه یې درس نه ورکوي درس نه چې پوهېږي په هم نه. ستاسو خبره ده چې په خپله تعلیل په پښتونخوا کې یعنی هغه مضمون چې د پښتو هغه ایسته شوی دی هغه خو وفاده ښاغلی ساجد صاحب څومره وخت کېږي چې تاسو د شمشاد ټلویزیون سره همکاري لرئ؟ څه کم دوه کاله وشو چې موږ د شمشاد ټلویزیون سره همکاري لرو لکه په 13 روزه نه په هغه بله روژه کې موږ خپرونې فیل کړې وې چې دا روژه راشي نو دوه کاله به زموږ پوره شي. بله تاسو چې کله دا خبرونه ثبتوئ داسې جالبې خاطرې د دې خبرونو نه لرئ چا چې وی لرئ؟ جالبې خاطرې خو ډېرې دي خو فکر کوم چې رایاده شي کومه خواږه یا ترخه یار یو چې تاسو په یاد وي تلیو په رسته تلیو دا به ووایم نو هلته کې مو خپرونې ثبت کړې بس یو ساعت خپرونه نو اوس ته پکې دومره ګڼه وه چې هغه زمونږ هغه ډیوي هغه په جیب کې پرته وه نو هغه پکې چا ایسته ته جیب نه وویسته موږ دغسې پاتې شو کیسټ یې وویسته نو بیا دوباره مو بیا لږ ډېر څه ثبت کړو خو نه هغسې نه وه کوم چې هغه موږ یو ساعت خواري کړې وه
او هغه بیا چې وروسته مو کتل نو بس په سبتم کړی و کسټنستلی و کسټ بجې بچا وسته ډېره جالبه وه. ساجي صاحب کله چې تاسو په اروپا کې خپرونه ثبتوئ د شمشاد ټلویزیون لپاره هلته هغه میشت افغانان چې تاسو سره همکاري کوي او که نه په دې برخه کې؟ شمشاد زه به دومره ووایم چې په رښتیا د پښتني کلتور هغه رښتینې هنداره ده او ټول افغانان زه تا ته وایم که لر دي او که بر دي ډېر زیات ته قدر په نظر ورته ګوري او داسې هم کېږي چې خپل کار پرېږدي موږ سره راځي چې تاسو که زموږ څه کومک پکار وي چې موږ تاسو سره در کومک شو. نو ډېر زیات خلک یې په زړونو د خلکو په زړونو کې واقعا چې ځای لري. هلته افغانان چې ژوند کوي له کومو ستونزو سره مخ دي؟ څه ستونزې لري؟ لکه څنګه چې ما مخکې وویلې چې یو خو که مسافري هر څومره بیا هم مسافري شي نو د وطن هغه دوړې بیا هم خلکو ته یادیږي، خو بیا دغه اسنادو مسلې چې موږ وایو چې زیات تر ګڼ شمېر افغانان د اسنادو مسلې لري، کارونه خو هم مسلې لري خو هغه دومره نه دي لکه څومره. دغه یو غټه ستونزه ده چې د اسنادو نشوالی چې هغه غټه ستونزه موږ چې ورته ووایو نو بې ځایه به نه وي. یعنې د اسنادو ستونزه ده؟ ډېره ده. په اروپا کې میشت افغانان چې کله تاسو خپرونې ثبتوئ د شمشاد ټلویزیون په اړه د دوی نظر څه دی؟ دی ډېر ښه نظر ورته لري او څنګه چې ما وویلې چې که زاړه دي او که ځوانان دي د هر سړي په زړه کې یو خاص ځای جوړ کړی دی. نو موږ چې ځو موږ ته خو اندازه د دې نه لګي چې که زاړه راشي که ځوانان راشي نو ډېر زیات هغه زموږ هغه ته ډېرې خوښوي نو زیات په زړونو کې ځای لري. ډېر ښه نظر ده، ښه نظر ورته لري. ښاغلی ساجي صاحب، تاسو خو د خپل جالبه خاطره د دې خپرونې په لړ کې موږ ته وویل که اوس یوه خپله ښه خاطره موږ ته ووایه چې تاسو ته ډېره ښه وخت شوي په خپرونو په ثبتولو په وخت کې. خو داسې فکر نه کوم چې اوس راته په دې ساعت کې رایاد شي. کومه ترخه خاطره هم نه لرئ؟ نه، دې ساعت کې به رایاد نه شي. فکر کېدای شي بیا هم شي په بله موقع که چېرته برابر شو نو سره به. ښاغلی ساجیب صاحب، اوس به راشو تاسو ته. تاسو خو شاعري هم کوئ، تر اوسه پورې مو څومره کتابونه چاپ شوي دي؟ زما دوه کتابونه اوسه پورې چاپ شوي دي چې وړمبی کتاب زما د ټالۍ په نوم چې هغه ډېر پخوا کله چې موږ په کالج په ټالۍ په نوم ټالۍ او دویم کتاب اوس تېر کال چاپ شوی دی چې هغه د چغه په نوم باندې نومیږي. ټالۍ او چغه د دې کتابونو موضوعات چې دی؟ ټالۍ کتاب چې تاسو ویل د دې موضوعات دا شعرونه دي او بیا په هغې کې بیلابیل اړخونه دي لکه نظم، بیا غزل نما نظم، غزلې، هایکو، قطعات کمې چې څلوریزې ورته وایو دا ټولې په دې کې ځای دي. او دا دویم کتاب هم چې وکړو؟ دویم کتاب هم په دویم کتاب کې زیاته برخه د غزلونو ده او بیا د غزل نما نظمونو ده، هایکو هم لري او سلوریزې قطعې هم لري په دې کتاب کې شته دي. که تاسو د خپرونې په دې برخه کې خپل یو شعر موږ ته ډکلمه کړئ. ښه، زه به یو څو سلوریزې ورته ووایم چې په وحدت کې ځان د موټي په شان یو کا، په وحدت کې ځان د موټي په شان یو کا، په اره به د نفاق اره اره شي، او ای پښتونه که دا نه وینې ورکېږي، ای پښتونه که دا نه وینې ورکېږي، د ذراتو په شان یو شه چې ښکاره شي. او یو بله سلوریزه ده چې د سپک په سپکو اوازونو به پریټ کړې سبا، او نن د پښتو که په درنه چغه مې ویښ نه کړلې، او بیا به نه خوبه د شپېلۍ د اسرافیل ویښوي که د پښتو په پښتنه چغه مې ویښ نه کړلې. او غزل که وایم غزل به غزل دی چې تر څو به ګرځو در په در پښتانه، تر څو به ګرځو در په در پښتانه، راځئ چې یو شو لر او بر پښتانه، او غیر راته یو دی موږ ټوکړو کې تقسیم، خیر راته یو دی موږ ټوکړو کې تقسیم، او وجنی د ورځې را نظر پښتانه، او ژوند تیروي د تېر عظمت په قیسو، ژوند تیروي د تېر عظمت په قیسو، او په وړاندې نه کوي نظر پښتانه، او ساجي د سوچ ټول یو موټی نه شي په ژوند به ستړي وي اکثر پښتانه. ډېر ښه، ډېر علاو د دوه شعرونه چې تاسو ویل د څلوریزې زما خوښ شو، خو د آخري غزل چې تاسو ویلې دا ډېر زما خوښ شو. ډېره مننه. بل څلوریزه هم شته دی؟ بل څلوریزه هم شته، زما ډېرې خوښې شوې. ښه، مننه.
یو د چوي زمنګ د وینوې د مېو سره پیالې جوړې کړې زمنګ د وینوې د مېو سره پیالې جوړې کړې او زمنګ هاډوکو نه ځان له حویلې جوړې کړې او اے اسرافیل کشپېلې در سره نوی راشه اے اسرافیل کشپېلې در سره نوی راشه مونږ د یو بل داډوکو نشپېلې جوړې کړې یو بل سلوري زده چې وای هر ارمان د زړه می پوره شوه دی هر ارمان د زړه می پوره شوه دی او خلکو ارمانونه پزړه وړي او مرګ کرا زین وس راز راز او ما چې سکه ولا غمی کړی خغلی ساجد صاحب تاسو زیاتره څه ډول شیرونه وایي زیات طور زما هغه شیرونه خوخیږي چې پاغي کې د قوم هغه درد دی لکه کمی ناخواله چې په منګه په تاسو کلونو د تیر سو کلونو نتیریږي نو شاعر خود ما شعر یو حساس پر دی چې هغه هغه سم محسوسي چې هغه عام خلک نه محسوسي نو زیات تر ما پکې د خپل ولست ستونزې او بیا ولست د ولست مقام چې په ګوته کې دا غو حقونه وته په ګوته کې نو ما د دې تر ډیره حد صحیح کړی دا چې دغه پکې ورځې کوم او نور خو شاعري او نور خو شاعري د مینې نوم دی نو او لازمه خبره چې عشقیه شعرونه هم په پکې وي په پای کې ستاسو پیغام درنو دونکو ته څه دی پیغام خو زه به دا ویم چې تعلیم به تعلیم چې موږ که تاریخ وګورو زور نو کم قومونه چې بې قلمه شوي دي نو د هغې نه سرونه قلم شوي دي بیا کم قوم کم ملک چې په تعلیم باندې زیاته څومره زیاته پیسه ولګوله نو هغه قومونه به د نړۍ یو کامیاب قوم وي نو موږ پښتنو له پکار دي چې په تعلیم باندې زور ورکړي هغه که په هر څنګه وي بله واقعا ډېر ښه پیام مو درلوده ښاغلی ساجد صاحب تاسو ښه یوه نړۍ مننه کوم چې زموږ بلنه ومنله او خپرونې ته راغلی ستاسو نه هم یوه نړۍ مننه چې داسې موقع مو مساعده کړه چې موږ پکې څنګه د خپلو کتونکو سره شریک کړو ډېره مننه درنو لیدونکو شهزاده ساجد په اروپا کې د شمشاد ټلویزیون د خپرونو مسؤول از موږ د خپرونې میلمه او چې سره مو مرکه درلوده درنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې اولنډه د منیسو پسندمې موږ مهیروي موږ سره پاتې شئ.